مینا او مذهب مې دواړه یو ځای ته راوستي دي. مینا او مذهب مې دواړه یو ځای ته راوستي دي. ستا د زلفو تار مې په تسپو کې اچولی دی. زه یې د ساختونو په شان ولي کړمه وایسکم. زه یې د ساختونو په شان ولي کړمه وایسکم. ستا تصویر مې ځان ته په اوبو کې اچولی دی. ستاسو هم ډېره زیاته مننه عاجز صاحب چې موږ له یې وخت راکړو. عاجز صاحب ډېر ملګري داسې چې هغه دا غوښتنه کوي چې د دې موږ سره خپل تعارف وکړي او ویل خو به کېږي، غزلې به اورو، نظمونه به اورو او هغو سره خپل تعارف وکړي. ډېره ښه ده. زه په ذاتي توګه باندې د شب قدر کتوزو اوسېدونکی یم او د نوکرۍ په سلسله کې دلته سوات ته راغلی یم او د شب قدر سره زما تعلق دی. که په شب قدر باندې څوک شب قدر نه پېژني نو ضلع 400 چې کومه ده دا زموږ د اوسېدونو ځای دی او دغه زما پېژنګلو ده. عاجز صاحب غزل به وایې، نظم به وایې، څه به ویل غواړې؟ غزل به در سره شریک کړم چې د خلکو که ساتلي دي سیالو لمې حقي، د خلکو ساتلي دي سیالو لمې حقي، مونږ ټول عمر خرڅ کړي دي دارو لمې حقي. مننه. د خلکو کو ساتلي دي سیالو لمې حقي، مونږ ټول عمر خرڅ کړي دي دارو لمې حقي. مونږ سخته په پردي وطن کې ځکه تېروو، مونږ سخته په پردي وطن کې ځکه تېروو چې روړو د کور کلي جینکو لمې حقي. مننه. او زما د قام د میاندو بېوسي هم د لیدو ده، زما د قام د میاندو بېوسي هم د لیدو ده، ازغونه یې جوړ کړي دي بچو لمې حقي. مننه. زما د قام د میاندو بېوسي هم د لیدو ده، ازغونه یې جوړ کړي دي بچو لمې حقي. زمونږ د حیا او د غیرت که داسې حال وي، زمونږ د حیا او د غیرت که داسې حال وي، کیدی شي چې څوک روړي د سړو لمې حقي. مننه. زمونږ د حیا او د غیرت که داسې حال وي، کیدی شي چې څوک روړي د سړو لمې حقي. نه بل په مرۍ غلی شي بیا خور سورکې ورکي، د بل په مرۍ غلی شي، د بل په مرۍ غلی شي بیا خور سورکې ورکي، د خلکو د ساتلې دشمنو لمې حقي. مننه. مننه. د بل په مرۍ غلی شي بیا خور سورکې ورکي، د خلکو د ساتلې دشمنو لمې حقي. هیڅ درد زما د سیمې د ظلمو اواز کې نشته، هیڅ درد زما د سیمې د ظلمو اواز کې نشته، راټول کې د وطن د ترانو لمې حقي. مننه. او عجزه نزاکت د ښایستونو یو په دوه شي، عجزه نزاکت د ښایستونو یو په دوه شي، نږدې چې کله راشي آیینو لمې حقي. مننه. بنجاري والا غزل ووایې. ها هغې نه مخکې څو شعرونه چې سور نه وي د سرو وینو په رنګ کې شابسې، چې سور نه وي د سرو وینو په رنګ کې شابسې، په کار مې نه د مورې په پالنګ کې شابسې. مننه. چې سور نه وي د سرو وینو په رنګ کې شابسې، په کار مې نه د مورې په پالنګ کې شابسې. دې خلکو به حیا د دې سړي نه اغسته، دې خلکو به حیا د دې سړي نه اغسته، دې خلکو ورکوو ورله پلنګ کې شابسې. مننه. دې خلکو به حیا د دې سړي نه اغسته، دې خلکو ورکوو ورله پلنګ کې شابسې. زما د شهادت نه انکاري دي هغه څوک، زما د شهادت نه انکاري دي هغه څوک، چې چا به راکوو راله په جنګ کې شابسې. مننه. زما د شهادت نه انکاري دي هغه څوک، چې چا به راکوو راله په جنګ کې شابسې. او د فرحت صاحب فرمایش دی نو دغه غزل دی چې که ښه دی که ښه نه دی ستا روزګار دی بنجاري، که ښه دی که ښه نه دی ستا روزګار دی بنجاري، د څه خبرې څومره مزېدار دی بنجاري، راتاو درنه د ښکلو سم بازار دی بنجاري، راتاو درنه د ښکلو سم بازار دی بنجاري، ته ښه یې چې په خپل زړه دی اختیار دی بنجاري. مننه. د چا چې مونږ یو نظر لیدو پسې ړانده،
د چا چې موږ یو نظر لیدو په سړانده د هغه خلکو تا ته انتظار دی بنجاري مننه د چا چې موږ یو نظر لیدو په سړانده د هغه خلکو تا ته انتظار دی بنجاري یو څو د دنداسې ډکې او مات بنګړي پراته دي یو څو د دنداسې ډکې او مات بنګړي پراته دي تیر شوي چېرته اوس سپدې لار دی بنجاري مننه او خوند نه راکوي ناسته راله ستا د تلو نه پس خوند نه راکوي ناسته راله ستا د تلو نه پس زړګی مې په سینه کې ناقلار دی بنجاري مننه او ته ښیې چې د دومره ښکلو منځ کې بې پروا یې ته ښیې چې د دومره ښکلو منځ کې بې پروا یې عجز په یو ښایست پسې بیمار دی بنجاري ډېره مننه